د بخونکو او مهربانه څښتن تعالی په سپېڅلي نامه د څو مهمو خبرونو سرټکی. په افغانستان کې په ظاهري ډول د امریکا د ماموریت پایته رسېدل، قومندانۍ لسکار میلر څخه مکنزی ته وسپارل شوه. آیا په افغانستان کې امریکا ماموریت بریالی و؟ در مجموع ماموریت امریکا در افغانستان طی 20 سال گذشته ناکام بوده. د روان وضعیت په اکله د پخواني ولسمشر احمد کرزی څرګندونې، د ولسوالیو نیول بې ګټې دي، طالبان باید خبرو ته غاړه کېږدي. د امریکا او کیوبا ترمنځ نوې رامنځته شوې ناندرۍ د لاریون له کمک سره د کیوبا ولسمشر امریکایي لاریون کوونکو ته د پیسو په ورکولو تورنه کړې. quieren cambiar un sistema یو شمیر ډلې دي چې د امریکا له لوري دنده ورسپارل شوې او دوی د امریکا د دولت له لوري د دې ډول لاریونونو په ترسره کولو په غیر مستقیم ډول پیسې ترلاسه کوي. درنو لیدونکو او اوریدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راګرځوم له تمدن ټلویزیون څخه د 2 بجو خبرونو ته. اوس هم بشپړ خبرونه ویان محمد شفیق وردګ. له افغانستان څخه د امریکایي او ناټو سرتیرو له وتلو سره هممهاله په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو د قومندانۍ مسؤلیت له جنرال سکات میلر څخه جنرال کین مکنزی ته وسپارل شو. له دې سره په افغانستان کې د امریکایي او ناټو سرتیرو د ماموریت پایته رسېدو ته یوه نیمه میاشته پاتې وه، خو کارپوهان وایي چې په افغانستان کې د امریکا 40 کلن ماموریت ناکام و. په افغانستان کې د امریکایي او ناټو سرتیرو 40 کلن ماموریت د پایته رسېدو په حال کې دی. د سپینې ماڼۍ د روسي اعلان پر بنسټ امریکایي سرتیری به د اګست میاشتې تر پای پورې، یعنی تر نېږدې یوې نیمې میاشتې پورې، په بشپړ ډول له افغانستان څخه ووځي. اوس له افغانستان څخه د امریکایي او ناټو ماموریت د پای په درشل کې دلته د امریکایي سرتیرو د قومندانۍ مسؤلیت له جنرال سکات میلر څخه جنرال کین مکنزی ته وسپارل شو. له دې سره تېره ورځ ماښام ولسمشر غني له جنرال مکنزی سره په لیدنه کې له واشنګټن سره د همکاریو د نوي څپرکي په ځانګړې توګه افغان هوایي ځواک په برخه کې د همکارۍ په اړه خبرې کړې دي. په افغانستان کې تاوتریخوالی ډېر شوی دی. په دې وضعیت سره نه کېږي چې سولې ته ورسېږو. طالبانو ته وایو چې تاوتریخوالی راکم کړي. له افغانستان څخه د بهرنیو سرتیرو د وتلو بهیر دوام لري او د اګست میاشتې تر پای پورې پای ته رسېږي، خو له افغان امنیتي سرتیرو به زموږ ملاتړ دوام ومومي. خو کارپوهان په دې باور دي چې په دې شرایطو کې له میلر څخه مکنزی ته د قومندانۍ مسؤلیت سپارل کوم درد نه دوا کوي او په افغانستان کې د امریکا 40 کلن ماموریت ناکام و. میلر به مکنزی به باور ما هیچ تأثیر روی وضعیت جنگ افغانستان نخواهد داشت و واقعیت میدانی افغانستان را درش تغییر ایجاد نخواهد کرد. در مجموع ماموریت آمریکا در افغانستان طی 20 سال گذشته ناکام بوده. لدی سره امریکا په داسې وضعیت کې افغانستان پریږدي چې د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی تر اوسه نه دی توانېدلی د افغانستان د سولې قضیه خپلې موخې ته ورسوي، او اوس اندېښنې دا دي چې د امریکا په وتلو سره به د افغانستان د سولې بیړۍ خپل مقصد ته ورسیږي، یا دا چې افغانستان به یو ځل بیا له یو بل ناورین سره مخ شي. اسلام آباد د داسې یو افغان حکومت د رامنځته کولو پلویتوب کوي چې د خلکو لپاره د منلو وړ وي. د پاکستان کورنیو چارو وزیر له دې سره ویلي په افغانستان کې نوي او پرمختګ غوښتونکي طالبان د پخلاینې خبرې غوره ګڼي او له طالبانو سره به خبرې د ټولو په ګټه وي، خو په کابل کې بیا انګېرنې دا دي چې وسلوالو طالبانو بدلون نه دی کړی. د شل کال وړاندې او اوسنیو طالبانو توپیر، آیا طالبانو بدلون کړی؟ دا هغه پوښتنه ده چې په دې شپو ورځو کې ټولیز افکار ځان ته راګرځولی دي. خو دلته د پاکستان کورنیو چارو وزیر ویلي نوي رامنځته شوي طالبان د 40 کلونو پخواني طالبان نه دي او دوی د پخلاینې خبرو پلویان دي. نوي او پرمختګ غوښتونکي طالبان د پخلاینې خبرو پلویان دي او پاکستان په افغانستان کې د هغه دولت ملاتړ کوي کوم چې د خلکو په خواهش رامنځته شي. په کابل کې بیا مسؤلین او د نظر خواندان وایي چې وسلوالو طالبانو بدلون نه دی کړی او دوی اوس هم سختو قوانینو پلي کولو ته ژمن دي.
طالبات تغییر نکرده، اینا با همون مفکوره خود است. حقوق بشر، حقوق زن، آزادی بیان، آزادی اعتقادی، همه از اینا برای طالبات قابل پذیرش نیست. طوری که در داخل تالار اشاره شد، تبعیض و برخوردهای غیر انسانی اسلامی علیه زنان در مناطق تحت تصرف طالبان نگران کننده است. یک نیروی است که فکر میکنه که همه چیز باید بر جامعه خودش تصمیم بگیره و فکرایشون فکر اگر واضح برتون بگویم هزارها سال پیش، از بامی یک ذهنیت چند هزار سال پیش وارد میدان میشه. د سیاسي چارو کارپوهان بیا په هېواد کې روان وضعیت ته په کتو سره وایي وسلوالو طالبانو په بریدونو سره ډیری کورنۍ د خپلو کورونو پرېښودو ته اړ کړي دي او له دې ښکاري چې د طالبانو دریز بدلون نه دی کړی. ما مجبور نیستیم حرفهای وزیر داخلی پاکستان در این باره قبول کنیم. حملات طالبان در یک ماه اخیر 200 هزار نفر در افغانستان از خانهشان بیجا کرده. ای کدام تغییر است؟ یک بحران بشری را ایجاد کرده. د پاکستان کورنۍ چارو وزیر ویلی له طالبانو سره خبرې د ټولو اړخونو په ګټه دي او پاکستان په افغانستان کې له سولې ملاتړ کوي. د ویلی پاکستان په سیمه کې د سولې غوښتونکی دی او په افغانستان کې له سولې پرته د سیمې نښلول ناشونی دي. افغانستان می امن کی را دی ویلی کچری چین غواړي چې په ایران کې 400 میلیارډ ډالر پانګونه وکړي، په افغانستان کې لاسولې پرته د دې پروژې پلي کول ناشونی دي. هغه لاره چې مونږ غواړو له ازبکستان سره ولرو، په افغانستان کې د سولې لاره رامنځته کېدو پرته ناشونی بریښي. د پاکستان بهرنیو چارو وزیر په داس حال کې د طالبانو د بدلون خبره کوي چې څه موده وړاندې په ټولیزو شبکو کې ځینې داسې انځورونه خپاره شول چې طالبان د ټولیزو ودانیو په ویجاړولو لاس پورې کوي. هغه مهال دولتي بنسټونو ویلي وو چې وسلوال طالبان د ولسوالیو له نیولو وروسته ودانۍ ویجاړوي. د هېواد پخوانی ولسمشر احمد کرزی په یوه خبري ناسته کې د سولې مرکچي پلاوي ته ویلي دا طلایي فرصت له لاسه مه ورکوئ او د سولې میز ته په چمتو کېدو سره سوله راولئ. ده په ورته وخت کې د دې هېواد له ځوانانو وغوښتل تر څو له دې هېواده ولاړ نه شي او دا خاوره آباده کړي. ښاغلي کرزی ټینګار وکړ په افغانستان کې به جمهوریت پر خپل ځای وي او سوله هم. هغه وخت راځي چې ځوانان مو پر دې خاوره اعتماد ولري او د بیا رغونې لپاره یې ګام پورته کړي. د طالبانو ته په خطاب کې ویلي د ولسوالیو په نیولو سره هیڅ ځای ته نه رسیږي پرته له دې چې سوله وکړي. ښاغلي کرزی زیاته کړې طالبان هم د دې هېواد وګړي دي، خو د هېواد مشري باید د خلکو په غوښتنه وي نه د یوې ځانګړې ډلې ارادې پر بنسټ. د سولې او له هېواده د امریکایي سرتیرو د وتلو په ټوله کې د ناټو سرتیرو د وتلو په هکله پلان بس کې راسره مل دی د امنیتي او پوځي چارو کارپوه ښاغلی عزیز الله غزنیوال. غزنیوال صاحب سړی ماشي په خیر راغلی. غزنیوال صاحب څرنګه چې خبر یاست بهرني سرتیري په ټوله کې له افغانستان څخه د وتلو په حال کې دي، خو ناامني او د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه نیمګړې پاتې ده او ترهګر له منځه تر اوسه هم نه دي تللي. د ستر لامل یې تاسو په څه شي کې وینئ؟ د امریکا پاتې راغلی که په خپلو موخو کې کامیابه شو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. که موږ تاسې پرونی بحث د ناټو یا د امریکایي قواو قمندان ته ځانګړي کړو، هغو ته پام وکړو. هغو دوه مهم مسیجونه درلودو چې وسلوالو مخالفینو ته، یو همدا و چې دوی ته ورته وویل شي په واضح په زغرده ورته وویل شي تاسې نور په جنګ له لارې جګړې له لارې نه شي کولی چې قدرت ته ورسیږئ، ښه لار به دا وي چې ستاسې سولې ته ولاړ شي او په جوړجاړۍ له لارې ستاسې قدرت ته ورسیږئ. دا د دوی یو زغرنده مسیج و چې وسلوالو مخالفینو ته چې ورته ورکړم. امریکایان په دې جګړه کې پاتې نه دي راغلي، امریکایان خپل موخه ته پکې رسېدلي دي او نه امریکایان په کې شکست خوړلی ده. امریکایانو صرف یو ماموریت تبدیل کړو، یو ماموریت نظامي په ماموریت ملکي باندې یا پشتیبانۍ باندې واړول، نو په دې اساس باندې امریکایان او خپل ژمنې بیا هم تازه کړی د افغان حکومت سره، خصوصا امنیتي او دفاعي ځواکونو سره چې دوی به د هغو مالي او تا
تعلیم او تربیه برخه کې به ورسره مرستې کوي او خپل مرستو ته به دوام ورته ورکوي. بله، په داسې حال کې چې موږ تاسو شاهدان یو، په دې وروستیو کې وسلوال طالبان ډیری پرمختګ لري او ډیری شمیر ولسوالۍ هم ونیولې، نو دغه د امریکایي قومندانانو یا د امریکا ګواښ طالبانو ته څومره اغېزناکه بولئ؟ په داسې حال کې چې دوی د پرمختګ په حال کې دي، آیا دوی به ډاډ ترلاسه کړي چې په رښتیا هم د زور له لارې یا له پوځي لارې واک ته نشي رسېدلی؟ خو امریکایان واضح ورته وویل چې تاسې نور د جګړې له لارې نشي رسېدلی، او موږ د افغانستان وضعیت له نږدې څارو، له نږدې نه. نو په دې اساس باندې خو دوی ته خصوصا د طالبانو مشرتابو ته په زغرده ویلي دي چې تاسې په جګړې له لارې نشي کولی. نو که دوی په ټیټ ردیب خلک سي که جګړه باندې ټینګار، بله، غزنوي سره په ډېرې بکنې دغه ګواښونه، او کله چې د دوی یو نیم لک سرتیري یا 150,000 سرتیري دلته وو، طالبانو بیا هم د طالبانو په وینا البته بریا ترلاسه کړې او دوی ته یې ماته ورکړې ده. کله چې په دغو شلو کالو کې دوی پر طالبانو برلاسي نه شول، اوس څه ډول کولی شي په تشو ګواښونو سره طالبانو ته دغه ډاډ ورکړي چې تاسو د واک د زور له لارې واک ته نه شئ رسېدلی؟ خو امریکایان تل په افغانستان کې د افغانستان د امنیتي او دفاعي ځواکونو او خصوصا د دولت تر شا ولاړ وو، او د سیمې هېوادو ته هم همدا خبره ورته کړې ده. موږ سي د افغانستان دولت تر شا به همیشه ولاړ وو. ډېرې بکنې خبرې به پرېږدو، هغه چې دوی کومې خبرې کوي که نه همالته به ګورو. څه فکر کوئ د امریکایي د قومندان په خبرو کې څه شی نغښتي وو؟ له دې وروسته که چیرې وسلوال طالبان له زوره کار وانخلي، امریکا به څه وکړي؟ امریکایان د افغانستان وضعیت له نږدې څاري، او امریکایانو په ویلي چې موږ افغانستان دا وارې نه هېروو. نو په دې اساس طالبان هم نسي کولی چې مخته ولاړ شي. طالبان هم د خپل لاس خلک نه دي، نه یې اختیار په خپل لاس کې ده. دا د پردیو غلامان دي او پردیو په لاس خلک دي. کله وخت چې پاکستان او امریکایان جوړجاړي ته رسېدلي دي، چې په دې اساس باندې همیشه پاکستان چې وغواړي په افغانستان کې سوله راشي، نو طالب جنګیالي نشي کولی چې جنګ وکړي. نو په دې اساس باندې امریکا او پاکستان د افغانستان په سر مسالې حل مسالې ته رسېدلي دي، او افغانستان کې به سوله راځي، او دا ډېر په لنډ وخت کې به دا زیرې به ټول افغانانو ته وسي. افغانستان کې به جګړې ختمیږي انشاءالله، او سوله به راځي، او افغانستان ملت د افغانستان ولس د خپلو امنیتي او دفاعي ځواکونو تر شا ولاړ دي. زما په اند باندې هېچا ته به دا اجازه ورنه کړي چې نور د افغانستان ورده بیا خراب کی، او د افغانستان ښارونه بیا. غزنیوال صاحب، تاسو ویلي چې امریکا او پاکستان په خپلو کې د افغانستان په مسلې باندې هوکړې ته رسېدلي دي، خو که چیرې همدغه سیم وي که موږ طالبان پر پاکستان تړلي هم وبولو، خو د پاکستان بهرنیو چارو وزیر واکۍ کورنیو چارو وزیر وی چې طالبان د دوی له واکمنۍ څخه وتلي دي، دوی پر دوی نفوذ نه لري، څه فکر نه کوئ چې پاکستان دلته بیا یوه بله لاره ځان ته پرېښې ده؟ خو پاکستان همیشه د موږک د پیشو بازي کوي، خو په دغه وروستیو کې نور دوی ته دغه لوبه نوره تیور ختمه ده. دوی مجبور دي پاکستانیان سي طالبان د سولې میز ته راکش کړي، او طالبانو باندې دا هر څه ومني. او موږ تاسې وګورو په دې وروستیو کې طالبان څو دفعې د میز د سولې د مذاکراتي میز نه شاته ولاړو، خو بیرته کله وخت په پاکستانیانو باندې فشار امریکایانو راوست، دوی بیرته په میز ته راوښکل. نو په دې اساس باندې نور پاکستانیان هم او ټول نړیوال په دې تر نتیجې ته رسېدلي دي باید په افغانستان کې سوله راسي، او یو باثبات افغانستان ووځي. اوس موږ تاسې وګورو چې دلته د اقتصاد له پلوه هم باید په افغانستان کې سوله وي، او د منځنۍ آسیا او جنوبي آسیا د تجارتي څلورلارې افغانستان ده. نو دا هېوادونه هم په دې نتیجه ټول رسېدلي دي، خصوصا نړیوال قدرتونه، چې باید په افغانستان کې سوله راسي، افغانستان کې ثبات وي، نور خلک له جګړې هم افغانان له جګړې نه ستړي شوي دي، او امریکایان نورته جګړه نه غواړي چې په افغانستان کې وګدي. بله، غزنیوال صاحب، څنګه چې تاسو ورته اشاره درلوده، دلته اوس ویل کېږي چې چین هم ځینې اقتصادي پلانونه او د سیمې د نښلېدو پلانونه په لاره روان دي او ترسره کېږي، خو دلته بیا د چین او د امریکا ترمنځ سیالي ده. دې ته په کومه سترګه ګورئ؟ آیا امریکا به اجازه ورکړي چې دغه څه رامنځته شي، او په لوی لاس به په افغانستان کې جګړې ته لمن ونه وهي؟ ما مخکې وویل چې د نړۍ ټول هېوادونه خصوصا ابرقدرتونه دې نتیجې ته رسېدلي چې افغانستان کې سوله راسي، او باثبات افغانستان پاتې شي د دوی د ګټو په خاطر باندې. نو چین هم په دغو هېوادو په دغه کې شریک ده،
په قطر کې نو چینایان هم په دې باندې دغه دی چې باید په افغانستان کې سوله واوسي، څو چې دوی خپلې تجارتي پالیسیانې تطبیق کړي او خپلې تجارتي ګټې په لاس باندې راوړي. که موږ تاسې د ورېښمو لار وګورو او نور داسې لارې وګورو، دغه ټول هم چینایان دې ته ضرورت لري چې په افغانستان کې سوله راسي، هم روسان، هم امریکایان، هم جنوبي آسیا، اندیا. غزنیوال صاحب، امریکا له افغانستان سره امنیتی تړون لري او په دې وروستیو کې د وسلوالو مخالفینو پرمختګونه ډیر شوي دي. دا هغه سي امنیتی تړون چې تر اوسه پورې هیڅ ګټه افغانستان ته نه ده رسولې، نه د پاکستان له لوري د توغندیو مخنیوي وکړل شوی او نه د وسلوالو طالبانو د بریدونو. دغه امنیتی تړون تر اوسه افغانستان ته څه ګټې رسولې دي او څه ښایي امریکا ته چې له افغانستان سره د دغو تړون له مخې وکړي؟ خو باید امریکایان هغه ژمنې چې کړې وای له افغانانو سره په هغو باندې پاتې شوي وای، او افغانستان جګړه یې داسې یو دغه کې نه وای پرېښي په دولارې کې. خو بیا هم پرونۍ خبرو د امریکایي قومندان زغرنده مسیج و یا پیغام و سی طالبان و دی جگلی طول و خوکیل و غالو تسی افغانستان که جگل نور بس که او دی سولی میست راسی او دی یو جورجالی لالاری یو حل دغت ورسیگی نتیجه ورسیگی نو پا دی اساس باندی نو امریکایانم نور دی جگلی طرفدار ندی پا افغانستان کسی جگلی وکی، نو طول نړیوالو اجماع پا دی باندی توافق کردی سی باید پا افغانستان کسی سوله راسی. دیر ازیاد همانن جناب غزنیوال صاحب، جواندی وسی دیر همانن من ختم کرد. دی خبرونو دوام، د ولسوالیو د سقوط په دوام د غزنی د مالستان ولسوالی هم د طالبانو لاسته ولویده. د غزنی ولایتي شورای وغړي ویلي دا ولسوالی تېره ورځ مازدیګر مهال د امنیتي سرتیرو او ولسي پاڅونوالو ترمنځ د نه همغږۍ له امله سقوط کړی. له بل لوري ویل شوي په دې ولسوالۍ کې د نښتو له امله نولسو ملکیانو او پوځیانو خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. په ورته وخت کې د غزنی په جاغوری ولسوالۍ کې پر یوې امنیتي پوستې جګړه روانه ده. بل لور ته د بامیان ولایت کومارد ولسوالۍ تېره ورځ وسلوالو طالبانو نیولې. د هغه ولایت چې په تېرو شلو کلونو کې تر ټولو بامنه ولایت ښودل کېده، خو امنیتي مسؤلینو د دې ولسوالۍ سقوط رد کړی. ویلې دي چې په دې سیمه کې ځینې بدلونونه رامنځته شوي. د بامیان ولایت د کومارد ولسوالۍ له دې وروسته چې یو شمېر پوستې د وسلوالو طالبانو لاسته ولوېدې، له کومې نښتې پرته سقوط شوې. له دې سره چې ویل کېږي دا ولسوالۍ په بشپړه توګه د طالبانو له لوري نیول شوې او طالبان د سیغان ولسوالۍ پولو ته رسېدلي. خو د بامیان ولایت د امنیې قوماندانۍ مطبوعاتي دفتر د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره په دې هکله ډېر معلومات نه دي ورکړي. یوازې دومره یې ویلي چې په دې سیمه کې ځینې بدلونونه رامنځته شوي دي. خو سیمه ییز اوسېدونکي وایي چې دا ولسوالۍ په بشپړه توګه د طالبانو لاسته لوېدلې. سیغان کاملا کدام مشکلی وجود نداره. از سر سیغان الی دهن سیغان که یک پوسته امنیتی قبلا در اونجا بود فعلا در اختیار دولت است. در ولسوالی کهمر بله یک سر مشکلاتی به وجود آمد در ناحیه ایشپشته و دواب میخزرین. که تمام قوایی که از ایشپشته عقب نشینی کرده و از دواب عقب نشینی کرده در دهن سیغان است، تمام امکانات دارن، آمبیها وجود دارن. لدی مخې په ښار کې وضعیت څه ناڅه عادي دی، خو خلک له امنیتي مسؤلینو غواړي تر څو په ډېرې پیړې سره د وسلوالو طالبانو د پرمختګ مخنیوی وکړي. ایجاد پولیس ملی 100% تاثیرات خود داره، چون که مردم همین محل است، همین ساحات و همین اراضی را بلد است، ساحات 100% تاثیرات خود داره. با پولیس محلی میشه، با تقویه نظام میشه، از طریق گفتگو میشه، به هر شکلی که است. گپ ما و خواست ما ایست که مردم بیش از این آسیب نبینه. و از خود مردم مسئله شد، واقعا مردم سر روی اطمینان داره و سر روی اعتبار میکنه. خو سیمه ایز اداره تیره ورځ په یوه خبری ناسته که ویلی په بامیان ولایت که دی ملی اردو دوه کندکونه منظور شوی او ولسی پاڅونوال هم کولای شي دی بامیان ښار ته ورشي. داشتیم که فضا بسیار جنگی و خارج از حضور نیروهای رسمی دولتی شود. تا حال را سعی داشتیم که با نیروهای موجوده کار کنیم و ما فعلا با توجه به بعضی تبلیغات وسیع
روانی که صف دشمن هست نیاز دیده شد که امروز کمیته امنیتی فیصله بکنه که داوطلبای ولسوالی ها میتونه داخلی مرکز ولایت شوند به صورت مسلحانه. ما از اون نیروها هم برای حمایت نیروهای امنیتی استفاده خواهد کردیم. لدی سره داسې رپورټونه خبره شوی چې د بامیان ولایت کومرد ولسوالۍ کې د طالبانو ترمنځ د اختلافاتو له مخې د قاری فرید په نامه د دوی یو قماندان هم وژل شوی دی. وروسته له هغه چې د پاکستان په پېښور ښار کې په خپاره شوي ویډیوګانو کې یوه ډله خلکو د طالبانو بیرغونه له ځان سره ګرځول او د دوی پر ملاتړ یې شعارونه ورکول، اوس د خیبر پښتونخوا پولیسو ویلي په دې اړه څېړنې روانې دي. تېره اونۍ داسې ویډیوګانې او انځورونه په ټولنیزو پاڼو کې خپاره شول چې یو شمېر خلکو په پېښور ښار کې پر موټرو او موټر سایکلونو سپاره وو، د طالبانو د یوه وژل شوي غړي د جنازې هرکلی کاوه. په همدې حال کې د طالبانو ویان زبی الله مجاهد ویلي هغه ویډیوګانې او انځورونه چې په ټولنیزو رسنیو کې لاس په لاس کېږي په تیر کال پورې تړاو لري، خو په پېښور کې یوه سیمه ییز خبریال ویلي په تیرو څو اونیو کې د طالبانو ډېر مړي د تورخام له لارې پاکستان ته راوړل شوي او د ځانګړو مراسمو په لړ کې خاورو ته سپارل شوي. په کیوبا کې د لاریونونو کچه ټیټه شوې، خو له امریکا سره د دې هېواد ناندرۍ اوس هم روانې دي. د کیوبا ولسمشر له دې سربیره چې د وروستیو نارامیو تر شا یې د امریکا لاس ښودلی ویلي واشنګټن په دې هېواد کې د شخړو رامنځته کوونکیو ته پیسې ورکوي. بل لور ته د امریکا ولسمشر ویلي دوی د خپلواکۍ او له لسیزو راهیسې له ځپونکي حالات څخه د وتلو په برخه کې له کیوبا سره ولاړ دي. کیوبا د امریکا سیاست مخالف هېواد دی. د کیوبا په واټونو کې د زرګونه کسانو له لوري لاریون په دې بهانه چې په دې هېواد کې د کورونا وایروس واکسین لږ دی، خو اصلي موخه یې د نظام له منځه وړل ده. د امریکا پر ضد د دې هېواد اوسیدونکي پر بد اقتصادي وضعیت او سیاسي چارو نیوکې کوي او د ولسمشر د استعفا غوښتونکي دي. موږ دلته راغلی یو ځکه چې دوی پر خلکو ظلم کوي. دوی موږ وږي ساتلی یو. هاوانا د سقوط له حالت سره مخ ده. موږ هیڅ هم نه لرو، نه کور او نه خواړه، خو دوی د هوټلونو په رغونه بوخت دي. خو له دې سره چې هاوانا سقوط ونه کړ بلکې وضعیت عادي بڼه خپله کړه، له دې سره چې په ښار کې د پولیسو شمېره ډېره ده، خو د دې هېواد ولسمشر لاریون کوونکي اشرار او د امریکا اجیران ښودلی دي. یو شمېر ډلې دي چې د امریکا له لوري دنده ورسپارل شوې او دوی د امریکا د دولت له لوري د دې ډول لاریونونو په ترسره کولو په غیر مستقیم ډول پیسې ترلاسه کوي. دا هغه څرګندونې دي چې پر ځینو لاریون کوونکو اغیزه کړې ده. د امریکا کانګري او بایډن په دې هکله غبرګون ښکاره کړی او له لاریون کوونکو یې ملاتړ اعلان کړی دی. د کیوبا خلک له ټول واک غوښتونکي رژیم څخه د خلاصون هڅې کوي. په تېرو کلونو کې هیڅکله د دې ډول لاریونونو شاهدان نه وو. امریکا په ژمنتیا سره د لاریون کوونکو تر څنګ ولاړه ده. په دې هېواد کې اقتصادي ستونزې هم پر دوی د امریکا له لوري د بندیزونو له مخې رامنځته شوي دي. امریکا په تیرو کلونو کې د کیوبا پر وړاندې ډیری بندیزونه ولګول تر څو په دې هېواد کې د کمونیستي او د امریکا ضد دولت نسکور شي. په ټولنه کې نننۍ ټولې ستونزې او ناخوښۍ له کومه ځایه پیل شوې؟ لامل یې څه دی؟ دا ټول د بندیزونو له مخې رامنځته شوي دي. د امریکا دولت د خپلو سیالو هېوادونو پر وړاندې له اقتصادي بندیزونو کار اخلي. په دې سره سزا خلکو ته ورکول کېږي او په دولتونو کومه اغیزه نه کوي. ډیری هېوادونه د امریکا دا ګام پورته کول د دوی له لورې اقتصادي ترهګري بولي. د دولت رامنځته کولو لپاره د لبناني سیاسیونو له ماتې وروسته اروپایي ټولنې د جولای میاشتې تر پایه د لبناني چارواکو پر وړاندې د بندیزونو لګولو پر سر هوکړې ته ورسېدل. رویټرز خبري آجانس راپور ورکړی د دې ګام څخه موخه پر لبناني چارواکو فشار دی تر څو وکولی شي د یوه باثباته دولت لپاره کابینه رامنځته کړي. ویل کېږي د لبنان لومړي وزیر د اتو میاشتو په موده کې د کابینې په رامنځته کولو کې پاتې راغلی. د عراق په یوه روغتون کې د اورلګیدنې له امله د مړینې شمېره 15 کسانو ته ورسېده. د عراق لومړي وزیر بیا د دې پېښې د څېړنې په مخه بیړنۍ غونډه په لاره اچولې. دا پېښه د عراق روغتیا وزارت کې له اورلګیدنې څو ساعته وروسته رامنځته شوې. اوس مسؤلینو ویلي چې اور یې کابو کړی.
د ولسی جرګې یو شمېر غړي د امیر شاه نایب زاده په اړه د ولسمشر د لومړي مرستیال امرالله صالح څرګندونې غیر قانوني او په بیړې بولي. دوی په ورته وخت کې له ښاغلي صالح غوښتي که چیرې د خپل ادعا د ثابتولو لپاره کوم سند په لاس کې لري له خلکو او استازو سره یې دې شریک کړي. د ولسي جرګې مشر هم ویلي چې ښاغلی صالح دې په داسې حساسو شرایطو کې د خلکو د استازو پر وړاندې له چلوټو لاس واخلي. بخیر باشی نایب زاده، خودت هستی؟ له تلیفونی گواخنی ولی بیا به هر ته پر تگ تربندیزه. اوس هم ده بادغیس ده خلکو ده استازی امیرشاه نایب زاده ده کور کلابندی. وکیل ما را تهدید به مرگ کردن، چهار شبانه روز است در خانه های دیره قفل زدن. ای زن دارد، بچه دارن، مادر دارن، برادر دارن، نان سر ناقد کردن. با ما گزارشات پای در پای که سرش هیچ نوشک نداریم رسیده که خودت قوا را تشویق میکنی که تسلیم شو. اگر نمیال توقف ندادی و پس هدایت ندادی که بد کدیم، یادت باشه که جهنم روانت میکنم. په ټولنیزو پاڼو کې د ولسمشر لومړي مرستیال ته منصوب غږیز فایل له خپرېده چې په هغې کې دی امیرشاه نایبزاده له طالبانو سره په لاس لرلو تورنوي. په دې غږیز فایل کې د ښاغلي صالح بربنډه ژبې او تون دریز له بېلابېلو غبرګونونو سره مخ شوی. له ستاینې نیولې بیا تر نیوکو ستایونکي وایي چې له خاینینو سره د مقابلې لپاره دا ډول جدیت ته اړتیا ده، خو بل لوري ته خلکو له ښاغلي صالح وغوښتل چې دا ژبه دې د ټولو پر وړاندې یو شان وکاروي. د دوی اشاره د دوزی غږیز فایل ته ده چې په تازګۍ سره یې د شمال جګړې په اړه خپل نظر شریک کړی دی. ځینې هم په ټولنیزو پاڼو کې د ښاغلي صالح په اړه تنزیه ویډیوګانو په خپرولو سره د ده پر دوګونې چلند نیوکه کوي، خو په دې منځ کې په ولسي جرګه کې پر صالح نیوکې توندې او جدي دي. د ولسي جرګې غړي وایي د ولسمشر د لومړي مرستیال چلند بیړنۍ او د قانون خلاف دی. ای جنایت که فعلا ای آدم در بند است و در معاصری اقتصادی و مسائل دیگه است کنن شکسته شو و امرای رئیس جمهور صحبت کنیم، و اگر نکرد ما حق داریم بریم وکیلا از اصلا این مردم ها رخصت کنیم دوسیر بفرسته و خود امرالله صالح نسبت به این جنایت متعدد باید معذرت خواهی کنه. د ولسی جرگی مشر هم گویل که چیر صالح ریختیا و یه دخبر ادعا پردی سند اوراندی کری. اگر اسناد مبنی بر اتهام علیه نایب زاده صاحب نزد جناب معاون صاحب باشد، بر گناه های عدلی و قضایی ارسال نماید تا قضیه پیگیری قانونی صورت گیرد، و اگر اسناد وجود ندارد که ندارد، جناب معاون صاحب حرکات احساساتی و خلاف قانون انجام ندهد. دست به دست میشه در مخالفت. حقوق پوهان هم پدیاره داسوایی، چون این برخورد زورگویانه است. آنچه حاکمیت قانون تقاضا داره ای است که اگر اسناد و مدارک کافی مبنی بر خیانت ملی از جانب وکیل ولایت بادغیس وجود داشته باشه، او با ارگانهای عدلی و قضایی شریک ساخته شد و ارگانهای عدلی و قضایی افغانستان میتونند که او را تحت تعقیب عدلی قرار داد. ده ویلو ده چه ده مقنی او جایه قوی تر منز لفظی جگره یا ناندری ده لمری زل لپاره ندی، خدا ده لمری زل لپاره ده چه ده ولسی جرگی یو غره داس تورن او گاخل کیگی. اوس هم ده کابل پا بازارونو که ده بحرانه یا اصحارو بایه. یو امریکای ډالر نه هوی افغانۍ واتیا پوله، زر پاکستانی روپی 499 افغانۍ، لزر ایرانی ریال درې افغانۍ و 25 پوله، یو ایرو 390 افغانۍ واتیا پوله، د امارات یو درهم 16 افغانۍ و 50 پوله، زر هندی روپی 1090 افغانۍ، او د انګلستان یو پاوند 1080 افغانۍ و 50 پوله. در کلمه خیلی هوا حالات کابل شین یو دیر شل، بامیان نیمه وریز وویش دیار لس، جلال آباد و رخ دری دیرش پینزه بیش، غزنی شین یو دیر شاتل لس، کندهار شین سلور سل بیش یو دیر. کندوز شین نه دیرش درویشت، لهکرگاه شین پینزه سلویه کیاو دیرش، مزار شریف شین آت دیرش و وویشت، نیلی شین پینزه دیرش نولست، هرات شین آت دیرش درویشت،
اسلام آباد نیمه ورځ 9:00 درویشت، تهران شین 8:00 څلېرویشت، دوبای شین 4:00 څلوردېرش، دهلی نیمه ورځ 15:00 اتویشت او مکه نیمه ورځ 2:00 په پای کې د څو مهمو خبرونو سرټکی یو ځل بیا. په افغانستان کې په ظاهري ډول د امریکا د ماموریت پایته رسېدل، قومندانۍ لس کات میلر څخه مکنزی ته وسپارل شوه. آیا په افغانستان کې د امریکا ماموریت بریالی و؟ در مجموع ماموریت امریکا در افغانستان طی 20 سال گذشته ناکام بوده. د روان وضعیت په هکله د پخواني ولسمشر احمد کرزی څرګندونې، د ولسوالیو نیول بې ګټې دي، طالبان باید خبرو ته غاړه کړي. د امریکا او کیوبا ترمنځ نوې رامنځته شوې ناندرۍ، د لاریون له کمک سره د کیوبا ولسمشر امریکا لاریون کوونکو ته د پیسو په ورکولو تورنه کړې ده. quieren cambiar un sistema یو شمیر ډلې دي چې د امریکا له لوري دنده ورسپارل شوې او دوی د امریکا د دولت له لوري د دې ډول لاریونونو په ترسره کولو په غیر مستقیم ډول پیسې ترلاسه کوي. درنو لیدونکو او اوریدونکو، دا تر دې مهاله څو مهم کورني او بهرني خبرونه له ملتیا څخه مننه. پاتې ورځ مو نیکمرغه.